چې یو انسان د ستا په خبرې باندې مکمل پوه شي. اوس مثال کے طور پر یو سړی ته ووایي چې والد صاحب دې څنګه دی، والد ګرامی دې څنګه دی، ها پلار دې څنګه دی، دا له دې نه لږ کم الفاظ دي. پلار دې څنګه دی، والد محترم دې څنګه دی، دا اوچت الفاظ دي. او چې ورته وایي چې مور خاوند دې څنګه دی، خبر خو یوه ده، خدای یوه ده، بې ادبۍ نه ډکه جمله ده. نو که ته دغه سړي ته اگر چې شاګرد دی ولې نه، خو چې قرآن اسلوب دا دی چې ته نصیحت ورته کوې نو نصیحت دې نه مني چې او د خره زویه او د غویي زویه. نه، قرآن اسلوب تا ته ښایي. یا بني اسرائیل، اگر چې کافر دی، الله فرمایي ای د اسرائیل د تابعدار سړي زامنو، گویا کې تاسو هم تابعدار شئ ځکه چې پلار مو تابعدار دی. نو موږ ته قرآن طریقه ښایي چې تاسو چا سره هم خبره کوئ نو خبرې انداز یو داسې جوړوئ چې هغه که نه منونکی وي چې منونکی وګرځېږي، چې هغه د ستا خبرې باندې نرم شي، بیا به ده باندې د ستا خبره اثر کوي. مثال کے طور پر چا سره چې میلاویږي اول خو لاسو سره میلاو که. سنت طریقه دا چې تر څو پورې د ستا لاس نه وي پرېښودی ته یې مه پرېږدوه. بیا نبی علیه السلام فرمایي چې دا ځایونه خپل منځ کې سره میلاو شي، دې سره محبت زیاتېږي انسانانو په منځ کې. لاسو سره میلاو که، بیا خواږه خواږه الفاظ له خولې نه را ادا کوه. دا خواږه الفاظ داسې دي چې دې سره زړونه نرمیږي، او دې سره کم په زړه کې بغض وي، کینه وي، حسد وي، هغه ختمیږي. دا خوله چې دی، پښتو متل دی وایي دا خپله خوله الا هم دی او بلا هم دی. مقصد دا چې په دې خولې سره به ته ځان ته خیر هم جوړوي او په دې خولې سره به ته ځان ته شر هم جوړوي.